د مختلفو سیمو سره تعلق لرونکو زده کوونکو د بلایسار قلعه دوره کړې ده. د آی جی ایف سی سره یې ناسته کړې ده. آی جی ایف سی نارد د پېښور فورټ، بلایسار د چترال، دیر باجوړ، مومند، خیبر، سوات، شانګلی، بونیر د اتلسو کالجونو او پوهنتونونو له 245 څخه زیات زده کوونکو سره ملاقات کړی. د پاکستان پوځ په لکی مروت کې د نار محمد غزنی خیل د جینکو پرایمری سکول د بیا رغونې او بحالۍ وروستو فعال کړی دی، چې د خراب حالات له امله یاد سکول له ډېرې مودې راهیسې غیر فعال و. په سوات کې پوځي مشرتابه د زمونږ کور یتیم خانې کانجو ټاؤنشپ دوره کړې او په زمونږ کور کې میشتو یتیمانو ته ګرمې جامې او بوټان ورکړي او د ادارې د پرمختګ لپاره د هر ډول ممکنه مرستې ډاډ ورکړی. د جنوبي وزیرستان په لرو پرتو کلیو کې 18 وړیا طبي کیمپونه را جوړ کړل شوي وو، چې پکې د 1800 نه زیاتو ناروغانو ته درملنې ورکړل شوي.